نیکسٹ زموږ سره د ټیکس ټول صحیح نه سر کله چې موږ سلیکو کنه نو هغه موږ په دې اے کې لګو یعنی څنګه چې هغه موږ په یا په پین کې موږ سلیکو کنه موږ هلته اے دې سیدار آلو ټیک شو دا کلیک کوو موږ سچ کار کوو پای کې دننه کوو دغه شان چې کله موږ دلی ټیکس لیکو هغه موږ نمبرس لیکو کال پیپر چکو کار سے لیکو موږ بدا ټیکس ټول به موږ کلیک کوو دا ټیکس ټول باندې کلیک کوو دې دا ټیکس ما ولیکم اوس په دې ټول ټیکس باندې اوس دلی د ټیکس دا سٹائل چینج کوم سائز ولا چینج کوم دا بول کوم دا انډر لائن کوم دا ټالی کوم دا ټول زموږ سره په دې پراپرٹی به زموږ کې ټیک شو او نه خو بزته دا سائز چینج کوم دا زموږ سره په دې سائز کې راځي کله چې پی کړم دا بالکل پیج سنټر دا براشي زه پورټ لیک کې مده وزم په دې سکرین کې ځان فټ کین صحیح ده اوس دا سائز به زل کې نور ریډیوس کوم 72 تک کم بشي یعنی لو په دې باندې موږ دا بولډ کولای شو بولډ شو دی باندې مین اټالیک سنچی عام په ورډ کې انډر لائن دی لاندې ته لائن راغی یعنی لو په دې کې دا مختلف سټایل دی کم سټایل کې دی موږ غواړو آی سټایل کې دی لیکل کې دا فونټس دی کم فونټس کې دی موږ دلی سلیکټ کوو او فونټس په دې باندې اپلای کی صحیح ده دا به دا فونټس راغی یعنی لو دا موږ د سلانډ ډریک کولای شو دا دیره من کلر عمر کولای شو اوس پرس کدا ټیکس کم دې کاندې زه ګول غواړم ټیک شو نو څنګه چې موږ په الیف ټول کې ګړو موږ د دې څنګه ما کولای شو الیف پرس کدا الیف ټول ما راو استو دا الیف ټول دا ټیکس په سلیکټ کما او دلی وزرا شما افیکټس ته افیکټس کې یو آپشن دی پیک ټیکس ټو پاث دا دنا پر ٹیکس کی آپشن دے پٹ ٹیکس ٹو بات اب اسے کلک کما او دا پات بہت آخر یس دا بڑھائی پر یہ منس کی بعد انٹر کے ٹھیک شو اور ٹیکس ہم چوسر آئے گول لاغے سائز والے لگ نور کم کم لگ نور برابر راشن دا زمون سره ټیکس کې موږ د مونږ ګول واغستو او ځین لا مونږ مختلف زیپرس کا انډو کما زوس پرس کا بل ډیزاین زوس پرس کا دلې یو سٹارز والا ټیک شو سٹارز میټر اپو ان اس دا ټیکس کلیک کما او بیا براشه مو بیٹ میپ تا سو ټیکس تا پټ ټیکس ټو پات دا پات وته خمینه اٹومیټک پدې پدې کې فټ شي دا خو زم زرو د ټیکس ټول هغه دا هغه ډیزاین صحیح ده لې لې صحیح شو بیا بس دا لاندې دا به د ټرانسپیرنسي او ایکسکلوډ او بلند ټول سٹاپ